سورة الحاقة دا مکی سورت تی. اس سورت الحاقة وی ذکر پشورو کی ذکر دا قیامت پر لفظ دا حاقہ حاقین مراد قیامت تی. سورت پہ اعتبار ترتیب قرآنی سرا ناش پیتم دے نازل دو پر لحاظ سرا آتا او یایم دی. پدی سورت کے 2 رکو تو 50 آیاتن دی. مکی سورت کی ہم دا قیامت ذکر شو، پدی سورت کے ہم دا قیامت ذکر دی. پدی سورت کی دا قیامت حال بیانی کی. منکرین قیامت عادیان، ثمودیان، فرعونیان، لوط علیہ السلام قوم، نوح علیہ السلام قوم، دوی انجام ذکر کی. بیا دا قیامت وقوع ذکر کی. قیامت پر چچا تخیلاس کا عمل نامہ ملو شراغی خوشحالی بیانی کی. جات پر خوشحالی سب ہوئی. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ چاہتا چامل نامہ ملو شاپ خلاص باندی. فَيَقُولُ ندی بخلق تاوازن کئی ہا امقرؤ کتابیا تاسراشی واقلی زما دامن نامہ اولو لئی اگوری زما دامن نامہ. پھر جات پر خوشحالی اللہ جمعہ تاس دامن نامہ پر خلاص کی ملو کی. خلاص عمل نامہ ملاوی دل دا پا عقیدہ ملاوی. کا عقیدہ صحیح و عمل نامہ دا خلاص دو، کا عقیدہ غلط و عمل نامہ دا گس لاس دا. عقیدہ بخپل اکلک ساتھ دیبوی زمان پا دنیا کی یقینو چیز با قیامت کے اللہ سر ملاقات کو حساب کتاب برا سر کی گی. دیو بیا پا اچت جنتون محلات کی اسی گی چی میوے بے سمیرا نزدیوی چی سنگ دیو لاس ورچی میوے بے لاس را رسی. دا تبویل چی دنیا کے سمرت تکلیفون تاتی اکڑی دا اغیب بدل واخل چاہتا چامل نامہ ملوش بگس لاس. اللہ دے منگا تاسو ساتھی دیویر چی دا سرماتا دا عمل نامانو ملوشوی نو. دیوی زمان خیال دو چی بس دنیا دو بل جن خوشتنا یو جن دیو بس آگر دنیا دی. دیوی زمان چی کمالو زمان بادشاہی و زمانو پکار رانا اللہ باگا فرشتو تو نسی حکمو کی چوی نسی دتا زنزیرون واچی جہنم کی ور خوشی کی اور پتا سو درنو زنزیرون کی بھی اللہ واچی چاہب او یا گز اگدی. ولی دو گناہ سوا گناہ یہ دعوی چی دا پا اللہ ایمان نو روڑے. گناہ یہ دعوی چی دو پا غریبانان باندے ڈوڑے نخوڑا. گناہ یہ دعوی چی دا آخرت تیاری نکولا. نن بدد پارا پدے جہنم کی مزید نبی نبی ملگری وی نبی خوراکی وی دے بس خوری دا جہنمیانو وی نزوی و زقوم دا بردخ خوراکی. اللہ دے من او تاسو دین او ساتھی. نو فرمائی الحاقت ملحاقہ ثابت دن کی ورس صدا اغا ثابت دن کی ورس مراد قیامت. وما دراک ملحاقہ تا پتنشتا چا حاقہ ثابت دن کی ورس صدا. کذبت ثمود وعاد بالقاریہ تکذیب کرو سمودیان و عادیان بالقاریہ دا قیامت فاما ثمودر چی سمودیان قولی کو بیتاغی دی حلاک شو پتیز چی سرا و اما عادن چی عادیان قولی کو بیری حلسون سنعاتیا دی حلاک شو پتیز ہوا باندی تجاوز کون کی چی آتیز ہوا سخر عالیم سبالیات لیالی و ثمانیت تیاب چلول اللہ پاک دل رپتی باندی اوش بی اتورجی حسومن پر لپسی فتر القوم فی آسرا پستابا قتل داخلت پدی کی پل مخی پراتو کانو ماجاد نخل قابیہ کوئی چدا دکا جوری تنیر آوستلی شوی فحل ترالم من باقیتوی آیت دوی نسوک باقی پاتی وجا فرعون راغی فرعون ومن قبل سوک چه دسر والمتفقات والقاتیا او نو سوری دن نسکوری دن کی کلی چه دلوت علیہ السلام نقوم کلو
اخذت الرابیا پنیولو بالخاطئ پر گناہ سره فعصوا رسول الله پر دینا فرمایو کړه خپل پیغمبر تربد فاغل مختصر الرابیا پر الله پاک نیول دی پنیولو سخت سره ان لما طغى الماء حملناكم في الجاريه کما چې او ډېر شي ممکن ولدا مسلمانانو نوح علیہ السلام ملګری په کشته کې لنجعل لكم تذكرة وتعيها أذن واعظة پاره چې موږ ګرځو دې لرستاز په نصیحت او وتعيها او یاد ساتي دا خبره دا واقعا وګونه یادون کی فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة کچ پکې والش بش پیلې کی او پکې وحملت الارض والجبال فدكتا دكة واحدة او راپور تکړي شي مکه ورونه فأوبتكول شيء پټکولیو زلزلہ فيومئذ واقعا فدورت بعد وقعت الواقع واقع بش واقع کیدون کی وانشقت السماء بچ اسمان في يومئذ واقع فدورت بعد اسمان سس پسپی والملك والارجاء فرشتي باندې پاتراف باندې ويحمل عرش ربك چتوي بارش درب استاف قوم د پاسر دی يومئذ ثمانية فرشتي پدورت يومئذ پدورت باندې توازو تاسو پیش کول شي لا تخفى منكم خافيه نو پټیږي منکم استاس نه خافیت اس قسم پټیږي کې استاس به اس قسم سیز الله نه پټني فما منو تیا رازو چا تور کړ شي کتاب عمل نامه بیمینی په خلاص باندې فیقول دی بو ها او قرو کتاب واخلی زما د عمل نامه وللی زما عمل نامه انی ظننت انی ملاق حساب یقینا زما یقین چې ملاقات کوم د خپل حساب سره یو ورځ فهو فی عیشه الرادیو پری جند خوشالو کې فی جنت عالیه په باغونو چتو کې به خطوفا دانیه میوه داغي براکت وی کلو وشربانی ام بما استغفر الايام الخاليه دي تبوی رتا زقریس کې په خوشاله سره په سبب داغه چې تاسو په دنیا کې په کوم سخت ورځ کې تیر کړی دي چې دنیا کې تاسو کوم کارونه کړی دي نیکه مو کړی دي سختې مو تیر کړی دي روزي مو نیولې دي صحیح قدم اختیار کړی په صحیح مذهب باندې تاسو جون تیر کړی دي د پارتا سختې تیر کړی تاسو داغه په بدل کې نمازي چرچې کوي د جنت و ما منوته کتابو بشماري هر جا کس هغه تور عمل نه پاکستان باندې فیقول پدې یا لیتنی موت کتابیا کاش ماته زمن نامن زما عمل نامن نه ملوشي ولم ادري ما حسابیا اما تپتنو جما بس حساب یا لیتا كانت القاضيه کاش وی دا وخت کاچوی دا مرگ دا فیصلہ کون کی یعنی بچے مرشی ختم شو ما اغنا عنی مالیا مال پیدرانا که زمان مال حلق عنی سلطانیا زمان حلاق شوغا زمان حکومت خذو فغلو اللہ پاک بہو فرمائیوی نسی توق و تواچوئی ثم الجحیم صلو بے جہنم کے داخل کئی ثم فی سلسلت دروا 70 دران فسلکو بیادت الزنزیر وچی تاغی غدوالب او یا گزی فستاز و دیز ولن کئی انہو کان لا یؤمن باللہ العظیم یقیناً دے چو پا اللہ پاک باندے چلوے ذات ایمان نلر ولا یحد علی طعام المسکین او دعوت دین چلو ترغیب نورکو خلقو تا پا طعام دا غریبانانو باندی پروجہ کی بے پخپل باندے چرگان خلق خواہی سریت ایمانا ناغیل پگت شخوروان نورکولا پروجہ کی بے زان باندے ڈیر خرچی ورکولی دیوال پا دیوال گوانگان غریبانا ناغیل سم نورکول مال والا اللہ پاک ورکڑو پخپل زان بے خرچی کولی زان لبے جامع قسطی زان لبے دا دنیا اسباب غشتل یتیمانان اللہ غریبانان اللہ طالبان اللہ نیکان خلق لبے سنا غشتل فلیس لہو اليوم ہاہنا حمیم پس نشتا دا پارنن وز پدلتا دلتا پدی جہنم کی اس قسم ملگری ولا طعام الا من غسین او نشتا دا پار طعام مگر دا جہنم یانو من زوی لا یاکلو الا الغاتیون بخوردی لرا مگر کافران مجرمان فلا اقسم بما تبصرون عمر کی رکوع کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم در رسالت دلائل بیان شو قدر رکوع کی نبی علیہ السلام در رسالت دلیل ذکر کی اللہ جل شانہ قدرت ذکر کی اللہ پٹول مخلوق باندې قسم او دا قسم مقصود سری چې دا قرآن کریم دا دی پیغمبر علیہ السلام دا ځان نه دی جوړ کړی دا موږ نازل کړی دی د جبرئیل علیہ السلام په واسطه په باندې دا د کوم شاعر او جادوګر خبر نه دی کافران نبی علیہ السلام یادو چې دا شاعر دی جادوګر دی نعوذ بالله الله فرمایي دا د خبر نه دی او نه دی جادوګر دی او نه شاعر دی دا ما نازل کړی
کده د ځان نه جوړ کړي موږ بدله سزا ورکړي وو خدای خو د ځان نه دی جوړ کړي دا قرآن کریم د نصیحت کتاب دی نو فرمایي فلا اقسم بما تبصرون قسم پر پاسه چې تاسو وینئ وما پاسه باندې لا تبصرون چې تاسو نه وینئ انه لقول رسول کریم یقینا د قرآن کریم خامخا وینا د یو مقرب فرشتي دا وما هو بقول شاعر دا وینا د شاعر قليلا ما تؤمنون ډېر کم د کسان چې تاسو ایمان نه وړي ولا بقول کائن نو وینا د جادوګر قليلا ما تذكرون ډېر کم د کسان چې تاسو کې نصیحت حاصلې تنزيل من رب العالمین نازل د رب العالمین د طرفنا ولو تقول علينا بعض الاقاويل کچره د ځان جوړ کړی وي فمن باندې بعد خبر لاقد نامنو باليمين من بخا مخادين ولو بخلاص باندې ثم لقطعنا من الذين بهم كركر ددنا دزړه فما منكم من احد عن خاجر فاستبوساسو کی سوق د بچکون کی وینو لتذکرۃ للمتقین قران دا قران نصیحت د متقین د پاره وینا نار من منکم کذبین او یقین خامخ من پیجو بشک بس تاسو کی تکذیب کوي وانه لحسرۃ علی الکافر یقین دا قران کریم افسوس دی په کافرانو باندې په قیامت کې وانه لحق الیقین یقین دا قران کریم بر حق دی اليقین یقینی کتاب دا الله دی فسبح باسم ربك العظیم پس تسبیح بیان وا پنم د رب ستا العظیم چې ډېر لوی ذات دی